قدرمنو زده کوونکو سلامونه سال دی صحت مو ښه دی هیله مند یم چې ټول خوشحاله اوسئ. دا دی نن زموږ د درس 5مه ورځ دی او په دې 5مه ورځ کې موږ compound letters یا هم مرکب توري ولرو. compound letters compound letters په معنا د مرکب توري په پښتو کې ورته څه وایي درنو زده کوونکو؟ مرکب توري. compound letters درنو زده کوونکو د دوو تورو او یا هم د دوو څخه د زیاتو تورو څخه جوړیږي. مثلا موږ لومړی لرو SH. SH د څه شي غږ ورکوي؟ SH د شین غږ ورکوي. لکه fish لکه fish لکه shape. قدرمنو زده کوونکو هر کله چې S او H سره یو ځای شي د شین غږ ورکوي لکه dish غذا خواړه fish ماهی ship کشتۍ یا هم کښتۍ. ورپسې لرو CH. هر کله چې CH یو ځای شي په دې حالت کې د چی غږ ورکوي. کوم غږ ورکوي؟ د چی غږ ورکوي. لکه chair چوکۍ watch ساعت او همداشان teacher استاد. دریم لرو KH. کچیرې KH سره یو ځای سي KH د خې غږ ورکوي. د خې غږ ورکوي. لکه خان لکه خالد او داسې نور. څلورمه شمېره PH لرو. PH د فې غږ ورکوي. PH د فې غږ افاده کوي. د فې غږ افاده کوي. لکه لف خندل لکه لکه لف خندل لکه فون تلفون. درنو زده کوونکو راځو دغه لومړی تخته تاسو ته دوباره تکراروم. تاسو ورته ښه غوږ ونیسئ تر څو یې درست زده کړئ. compound letters معنا مرکب توري. مرکب توري هغه تورو ته ویل کیږي چې د دوو تورو د یو ځای کېدو څخه او یا هم د دوو څخه د زیاتو تورو د یو ځای کېدو څخه منځته راځي. لومړی موږ لرو SH د شین غږ ورکوي. dish fish shape. ورپسې CH د چی غږ ورکوي لکه chair لکه watch لکه teacher. KH د خې غږ ورکوي لکه خان خالد. PH د فې غږ ورکوي لکه لف لکه فون. هیله مند یم چې دا لومړی تخته مو زده کړې وي. یو ځل یې تاسو ته وګورئ. اوس تاسو درنو زده کوونکو next راتلونکي توري وایو. موږ لرو درنو زده کوونکو GH. په پښتو کې د غین اواز افاده کوي. لکه افغان لکه غفار او داسې نور. په شپږمه شمېره کې درنو زده کوونکو TH لرو چې دا تقریبا د ث اواز افاده کوي. د ث او د ث ترمنځ اواز افاده کوي. لکه لکه tooth لکه tooth. همدا شان TH د دال اواز هم افاده کوي. لکه they لکه they. ورپسې لرو درنو زده کوونکو ZH. ZH په پښتو کې د ژ غږ افاده کوي. ZH
TH په پښتو کې کوم غږ افاده کوي؟ ژ غږ افاده کوي. لکه ژاله، ژاله، وژمه او داسې نور. په اوومه شمېره کې لرو درنو زده کوونکو البته اتمه شمېره کې DU د جیم غږ افاده کوي درنو زده کوونکو. DU کوم غږ افاده کوي؟ د جیم غږ افاده کوي. لکه education، education معنا تعلیم. لکه individual، individual. قدرمنو زده کوونکو په نهمه شمېره کې موږ لرو د چر غږ. چر TURE دا په خپله کوم غږ افاده کوي؟ د چر غږ افاده کوي. لکه picture، picture. لکه lecture او داسې نور. قدرمنو زده کوونکو راځو یو ځل بیا دویمه تخته تاسو ته دوباره تکراروم. له هغې وروسته تاسو ته دریمه تختې ته ځو. GH د غایب غږ افاده کوي لکه افغان، غفار. TH د ت او د دال غږ افاده کوي لکه food، دری. ZH د ژ غږ افاده کوي لکه ژاله، وژمه. DU د ج غږ افاده کوي لکه education، individual. چر په خپله د چر غږ افاده کوي لکه picture، لکه lecture. ښې وګورئ درنو زده کوونکو. آفرین. زما درنو زده کوونکو اوس راځو لسمې شمېرې ته. په لسمه شمېره کې موږ لرو شن. TION څنګه اواز ورکوي؟ د شن اواز ورکوي درنو زده کوونکو. شن. لکه information، information معنا معلومات، information. لکه question، لکه function او داسې نور. په یولسمه شمېره کې موږ لرو shall. څه لرو درنو زده کوونکو؟ موږ لرو shall. لکه social اجتماعي، social اجتماعي او همداشان special خاص. قدرمنو زده کوونکو دا و زموږ د پنځمې ورځې درس. دا چې زه دوه درې ورځې غیر حاضر وم او هغه هم د بعضو مشکلاتو په اساس، نو غواړم مخکیني لیکچرونه ټول په همدې لیکچر کې تاسو ته واضحه او د انګریزانو خبره سمرایز کړم. تاسو ته یو ځل دوباره په مختصر توګه تکراروم. زما درنو زده کوونکو د انګلیسي د الفبا توري په دوه برخو ویشل شوي. یو ته وایي according to the sound د غږ له مخې، او بل ته وایي according to the form د شکل له مخې. according to the sound د انګلیسي د الفبا توري د غږ له مخې په دریو برخو ویشل شوی. یو ته موږ وایو vowel letters، واویل توري. بل ته موږ وایو semi vowel letters، نیمه واویل توري. او بل ته موږ وایو درنو زده کوونکو consonant letters، consonant یا هم بې غږه توري. واویل letters ته ځکه غږ لرونکي توري ویل کېږي چې هغوی د consonant د تورو د حرکت سبب کېږي یا په هغوی کې د غږ د ایجادولو سبب کېږي. په دې معنا چې د واویل تورو څخه بغیر موږ نشو کولی هېڅ یوه کلمه جوړه کړو. دویم سیمي واول letters هغه تورو ته ویل کېږي چې هغوی کله واویل وي او کله هم consonant وي. لکه موږ وایو what. what په what کې قدرمنو زده کوونکو W consonant دی. کله چې W د کلمې په سر کې راشي موږ ورته consonant وایو، او کله چې W او Y د کلمې په آخر کې راشي موږ ورته واویل وایو. یا yes چې دی yes په خپله دغلته څه شی دی؟ consonant دی. اما دلته که موږ وایو واو، دغه دویم W واویل دی او دا اول W چې دی consonant دی. په بله کلمه کې موږ لرو وی، دلته دا وای آخر کې راغلی موږ ورته واویل وایو. نو
نو سیمي واول W او Y چې دی ځکه ورته سیمي واول ویل کېږي چې کله هم کانسوننټ وي او کله هم واول وي. په بله برخه کې د رډوسره کوونکو د انګلیسي د الفبا توري د شکل له مخې دی. د شکل له مخې د انګلیسي د الفبا توري په دوو برخو ویشل سوی چې یو ته وایي capital letters یا upper case letters هم ورته ویل کېږي غټ توري او بل ته وایي lower case letter یا small letters واړه توري. تاسې ما سره یې بیسې تکرار کړئ. سمه دی؟ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z O W X Y Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z O W X Y Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z O W X Y Z